الذين استجابوا غورا علماء کرامو بدی کہ مؤمنان صفات یاتنا سانتی واقع یو یاد کا اور دیتا تاریخ کی بدر صغرا قسم ہوئی پوش میں کفار کے سوا کے لاڑ بدر احدنا اور آغ حمراء الاسد تو رسید دو دوی پسر کی سو خیال راگے چہرہ مسلمانان خو منگا ختم کر لوگوں نے پاتی دی سلو واپس دو زیچ واپس لارشو مدینے بانے ہم لوگ کو چھ سیدھی چھ دم ختم شی چھ دم خلاص شی دو دوی کفار و دا فوج واپس راگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو لگے دا نبی علیہ السلام دا دیزن اخپل مرگری او یا صحابه اکرام چکم زخمیان شیو اگه توی چه زی چیزو جیحاد تا کافر بیار آروان دی زی چیزو دوی چی دیزن ارسی مقام روحا ورطوی دا مدینین دا دریمی لفاصلی بانه دل تا چورسی دل کفار تا پتو لگی دا چاگه دوینو نا ڈک ڈک بیار آلا ایو خوادو یریگی نا او زخمیان دو سر نوینی ویگی اتنا سر آروان دی خواه ویار دوی سر مقابلہ نشی که دیزی چیزو پرے گئے دیں ٹک شوان جنگ نو شوی بدر صغرا دیتا ہوئی جنگ شوی نو کفار رالل مؤمنین مقام روحا تا چورا سر آئی تا پہنچو دیم رالا آئی واپس لیا گئے مؤمنان اخبر کورتا واپس لیا گئے ٹک شوان آئی کی اشارہ الذين آغم مؤمنان استجابوا لله والرسول چاہ حکم من لے دید اللہ و رسول استجاب حکم منل دیکھا اے گور یو استجابت تے یو اجابت تے اب دیکھ فرق دے اجابت نفس جواب تو ہوئی موافق دا مطلوب وی او کے نا اور استجابت جواب موافق دا مطلوب لگا زو استاتم چلکا کے نا ناسو سخت درس کی ناسو سا اور تو زیو رازی گر دے کوئی لگا نا نداسد اجابت تے زکا موافق دا مطلوب نہ دے زیادت ناسو سا طبع کے پاسی زی دا اجابت تے یو استجابت تے زی در تیم چے ناسو سا اور تو تر آخر پر ناسی نداسد استجابت تے اجابت نفس جواب موافق مطلوب وی او کی نہیں دا مطالب خواہ اور استجابت جواب موافق دا مطلوب استجابو للہ چ خبر ہے من لے ود اللہ و رسول دا قیدہ امام رازی ذکر کرے گا خبر صورت انام کے من بعد ما صاحب ملقر ہو پس دینا چرس دلو دیتا زخمونا للذین دا کلام مستقل دخا للذین لفہ دا غچا احسنو چا چات راتل کرو پتاب دار دا پیغمبر علیہ السلام من ہم چی دا ٹول دی تبیزی نا دخا من بیانے دے من ہم چی دا ٹول صحاب دی واتقو او چا چاہ یرا کرے دو اللہ نا اجو نازیم اگل پالو ثواب دے اللہ جن داخل دی قالو من ناسو چوی دوی تا خلقو ان الناس قد جمعو لکم چی داخل استاسو خلاف جمع شوی دی فق شوم زانتی بچ کے او یرے گئتے فزادم ایمانا و کلکش دوی پی ایمان کے اور اوی حسبن اللہ و نعم الوکیل اللہ کافی دمگ لرا اور دیر خدکار ساز دمگا سبحان اللہ سبحان اللہ صحابہ دیر لوی مقام دیارا الذين قالوا من الناس الذين صحابه قالوا من الناس ده ناس اول نمبر جاسوس لکھا چاغتا علماء تفاصیل وفد عبد القيس وفد عبد القيس اے جاسوسان اگر خلق چویل دوی تا جاسوسانو ان الناس مشرکان صحابه کرام اگر دی چ دوی تا جاسوسان وی چ مشرکان جمع شیر استاد خلاف فخشوهم زانتی وساتے بیار آلا بیار آلا بخوا بی زن اس بس بچ نزی فزادم ایمانا نکلک شلپ ایمان کی اوی حسبن اللہ و نعم الوکیل او دا لوی وزیفہ دا خوا او دا وی پو وقت مصیبت کی حسبن اللہ و نعم الوکیل او دا دا شاہ سے منترا کرے وان اگر زمانگا پیرو او مولانا حسین علی رحمت اللہ علی پو واسطے سرا او دا دیر خوا وزیفہ دا زجکل اول کال عمری تلارم یو دکان کی یو چٹ لگے دلوں ایک یو دری سلور دعا گانے وی
یورت بتاس لگا دعا گانی ویشم بتاس بانیم انشاءاللہ خزر دو روپے بانی یو یو دعا دا آو کن خیراتی خوار سوی اکلی دی بیسو کن اکلی انا بار حاصل تولانو ما پر ششک دا اشتیار لگی دلو اما چی دا سولوستو زدی خوشحالشم آل تلکل دی وقال جدنا جعفر صادق روایت قال جدنا جعفر صادق امون تا شاہ سیفی چی دا من تا دا جعفر صادق عن علی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دے بیانو نما چولو سلم ما تا غوی چا تعریف آزا انا تقریبانی پوئی گیا تعریف آزا ما قلیل قلیل نما تی گل ای قل تا گل ہوئی ما تی گل نچه ما را آواغ سن ما غو لستا پوشی گانا ارماز دیزی مرگنی مورتو نما ورتوی چا دیپ مطلب تا پوئی گی ای نام ما مطلب ادا دے او ما ورتا دی یو دو دری خبری نوری که یو خبری میکا دیر اگه ما دیر خوشحالم شد اوزو داتا کن بیای مال یو سلو پینزه پانی راکی من داخو چالور که اونو خوزتا واقع بار تقدیر دیزه که حسبن الله لوی وظیفه دا چکل دی دشمن نیاریگی یا سه خطرات در باندی وظیفه وی حسبن الله و نعم الوکیل وظیفه طریقه دادی چه دامنه چه حسبون اللہ ونیم ملکن حسبون اللہ ونیم ملکن وی گوره حسبون اللہ ونیم الوکیل حسبون اللہ ونیم الوکیل پا دی طریقه سرا وظیفه کوا تا گوره چه بیاد داری اثر سره دوره خو با ماخان تو خری که نا تا چه داری که داری پا خون بطن نپویگه او چه داری خلیل نوره اوز یوه نو باقی خوان با تخب باشه نو هر شیع چی لولی پا دمی سرا حسبون الله و نعم الوکیل پا دمی سرا دری زلوه سل زلموه دری زلوه خو پا دمی و پا مزی و اک ایک کروڑ مرتبه توه حسبون الله و نعم حسبون الله و نعم حسبون الله و نعم نو دین را سجو شی تما توه نو دالوی وظیفه دا اگه سرهیمی پا دیر متاثر اکا مای قرآن پاک که دو فوجون ذکر دی یو فوج موسی او یو فوج د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فوج موسی چې دشمن ولید نو بوزدلو نو یا موسی انا لمدرکون اوس بچرتزو او چې کله فوج محمد دشمن ولید حسبن الله و نعم الوکیل راځي چې غاښونه ولا شمار او ګره سوره شعراء آیت نمبر یوش پیتا وارسنا بن اسرائیل فاتبا و مشرقین فلما اترال جمعان چلی دل اکرل دوارو دلو وقال اصحاب موسیٰ دا موسیٰ سامر گروی انا لمدرکون آئی رای سار کرشلو پیغمبر خامشم و تمید علاللہوی پیغمبر وی کلا انما ربی سیادین وی غم کوئی فاغیوی لمدرکون چکل اٹھا لولی دا او دو پیغمبر علیہ السلام فوسوی فزادم ایمانا وقالو حسبن اللہ و نعم الوکیل غم کا نبس ایدن خوشحال شخا فانقلبو فاتفا ماتفر مقدر کا فخرجو فانقلبو صحاب الارل دو پیغمبر کتاب دارے واپس رائل پنیمتنو دا اللہ پاک وفضلن او دی اللہ پی احسان چلم یم سب سمسو چنو رزلی ورطا ذرا بر تکلیف جنگ خونو شوی نستری شر پدری میل سوک سرکی گمنا اغا زوانان خلق پوش لکنا پدری میل سوک سرکی گی پوش لکن تم ستوڑی ستوڑی نشی گواری دامو چو قرآن تن استوڑی زو خونیم ستوڑی سو رام شک استوڑی پوش لکنا آنو ایلی که پدری میل سوک سرکی شی نو زکای لام یم سنزن سو اوات تبو رزوان اللہ عزوی تابی دیکو اللہ درزا واللہ زو فالنظیم اللہ اللہ شان صحابہ زندہ آباد اس گورا دیزے تا گورا دا قرآن نا صحابہ پی جنا اے صحابہ مؤمنان کامل دی لا یزیو اجر المؤمنین صحابہ دیر مخلصین دی للذین احسنو
مخلصين دي صحابه دي المتقين دي واتقوا اجر عظيم تشكنا اصحاب متوكلين على الله دي حسبنا الله ونعم الوكيل اصحاب مستحق نعمت باري تعالى دي فانقلبوا بنعمت من الله صحاب خواندان دلوي درجي دي وفضل دي اصحاب دي الله درزا مستحق دي واتبو رضوان الله اور والله ذو فضل عظيم اس نقطہ گنا اجرم اے لا ذو اجر المؤمنين زکات واتقوا اگر متقین دی متقی دی پارا اجر عظیم دے زکا اجر ورکون کے ذو فضل عظیم دے ابر اخلاص شو انما ذالکم تسلی دا مؤمنان تا انما ذالکم بشک دا مذکور الشیطان و شیطان دے یخفف اولیاءه چیر یقبل دوستان فلا تخافو میرے گید دوینا ان کند مؤمنین اللہ کی مؤمنان از ان دخان ان با از دخان انما ذالکم دا خبر دش پت جاسوس زی اسیاق سے دغس لگی خان دا خبر دا جاسوس دا خو شیطان دے یخفف مفول اول مقدر کا نو یخفف کف یر ایتاسو لرا دا خو شیطان دے یخفف کم یاری تاسو لرا اولیاء او دی دوستان نفلا تخافون دیو مانا چی مفول اڈو مقدر کاؤ ما انما ذالکم شیطانو یخففو اولیاء او اولیاء مفول دی یخففو اولیاء او دا شیطان اخبر دوستان یاری او تاز خود شیطان دوستان نیے یاری گئے اونا فلا تخاف یاری گئے فخافون ان کنتو مؤمنین ولا یخزن کا تسلی برا پیغمبر اسلام ولا يحزنك الذين يسارعون او غم جندنا كتالر الذين خلق يسارعون في الكفر چې جلتی کې په کارونو د کفر کې يسارعون في الكفر دا معنی چوکې نه بیا شکار ختميږي يسارعون چې جلتی کوي په کارونو د کفر کې چې کافران دي انهم لن يضر الله شيئا بشک دی الله دین لرا او د الله بنديان لرا زره بر زره نشي ور کوله الله اراده کوي چې الله جلم حظا چې ورنه کې دل لري سپ اخرت ولما عذاب عظیم او دې منافقان له لوی عذاب دي ٹھیک شو ات لا یخذن کلذی صار فی الکفر بعض خلک اعتراض کوي چې الله وی چې کم خلک چې کفر قبلین او ته باغی مخه پکېگا نو په دې باندې خفقان خو پکار دي د کافر په کفر خفقان پکار دي او خو غرق شو تباہ شو او الله چې لا يحزنك دلته يسارعون في الكفر نه مراد مسارعت په اجابت ته کفر مراد نه دی بلکې مسارعت په کارونو د کفر کې دی چې کافران دي د کافران چې د کفر په کارونو کې مسارعت کوي نو غم مه کوه که یو کافر وي چې ما ایټم دومره غټ ایټم مې جوړ کا او داسې غم مه کوه الله بچ کولو والا دی بس خلاص یسارعون فی الکفر جلتی کے پکان دو کفر کے سو چ کافران دی یا یسارعون فی الکفر بمظاہرۃ الکفار یا منافق دے یسارعون فی الکفر اے بمظاہرۃ الکفار چ اے مسارات کے پمرگتیا کے دا کافر سرا غم جن کے گما کہ کافر پ امور دا کفر کے سکی تیزوال کی او جلتی کی نتو مخفکے گا اگر کافر ستا سکول نشی یا کہ منافق مرگتیا کی کافر سرا تا مخفکے گا کہ دا دوار دل یوزیشن ستا سکول نشی این اللہ زی نشتر الکفر آخر چا چاگورا کہ دا کفر پا بدن دی ایمان حرکت بدوی ضرر نور نکی اللہ دین لر دی سیز او دیل پا دی عذاب ددناک ولا تحصبن ولا یحصبن اللہ زی نکفرو او گمان دینا کی کافران انما نملي لهم فدي خبرا انما دا مفول دا لا يحسبن لا يحسبن گمان دنه کی کافران انما اي بانما فدي خبرا چې نملي لهم چې مولاتور کوم زه دوی تا خير لانفسهم چې دا به فایده منو دوی لا فدي خبر د گمان نکي ٹھیک شو گمان دنه کی کافران په مولاتور کول زما دوی تا جسو گمان دے نکی خیر لی انفسیم چی دا مولت زما دوی لی پارا فیدہ مند دے اینما نم لی لهم زمولت ورکم دوی لی ازداد و اسمن چی دوی زیاد شی پا گناہ کی
یا لیزدادو اسمان چه زیاد کی گناونا ولم عذاب مهین او دیل دی عذاب سپکون کے ٹھیک شو اے کافر چه کل کفر کئی اللہ وزول مولت ورکم گرفت نکوما دید پدی گمان نکی چه دا زمان مولت دیل پارا سبب دا خیر دے دا مولت سبب دا خیر ندے بلکہ دا مولت سبب دا گرفت شدید دے او چونکہ یو گناہ دے نو یو سزا دا چه سباش نو دوشول نو ڈبل شوا چه برد پرال نو دری بشی نو ترپل بشی او شکنا نو علم مجر را ورپسی ورپسی کی گا اور املا استدراج دے مولت افض العبد من حیث لا یشعرو اور مولت دیتوی علماء فرق ذکر کی یو سرے عاصی دے عاصی اور گناہگار دے تو خدای نافرمان دے مال و دولت تا دنیا پہ عشق اختہ دے نو پوچھے چی دا محلت دے اور دا استدراج دے ٹھیک شو اور کی یو سرے دے دندار دے تو دنیا پہ مال و دولت کی اختہ دے نو پوچھے چی دیوان دے خدای رحمت دے مجرم چی راحت کی دے مال و دولت پہ راحت کی دے دیو مجرم دا استدراج دے اور استدراج دیتا ہوئی چی سرد استحقاق نا اللہ اللہ نیسی نا دل پاچی دے دے خوب پرسی گی چی پس سپتو لگی تیشو اور اللہ مولت ذکر ورکی چی دام یو قسم عذاب دے اور مولت دیتا نوی چی اللہ پاکی نوی نشیل یازم باللہ حضرت مرحوم بدلی مولت یو مثال ورکو اور داد مراتبی ویو نو آدھا دے مولت مثال بے ورکاو بیان خود چتنیو لی دی کنا پر رنو بو کی صفا وطوے کی رنی ویا رنی اوبا صفا اوبا چے بالکل دا سی ڈنڈی چے دا گی ڈنڈ اغزمک در تخکاری او پائے کی میئے وی اتو ورط دا پڑے ورط دا سی ور دے کہا او دی پوری پدی سر کی چکم دی سی وخا میئے راشی راشی نیزدیشی چے نیزدیشی کنا نو دی پڑی پا دی سر بان چه گوری وخا دا خوشحال دی خروس چه دی پڑی تا گوری کنا سو کشا پا پینزوش پاگو کشا خلق ششو پند کشا کنا پا پینزوش پاگو کشا یرا خلاور تواشو ما او که نا دا خو وخا دا خو داروست و پسی دالین دی سیسی لگی دل دی نو دی پا پینزوش پاگو که پریشان شو نو دی واپس شو ایخ کاری و تی مخی دم را پڑیو ای نوری پری خدا زیاد شو نو چې زیاد سره دی مې په سیدا کونډه منډه کړه وخلاړه مې بیا راغله وای اوس خو دې کې څه چل نه معلومېږي ولا دې مې نږدې شوم دې بسم الله الرحمن الرحیم لاس کې لکې هلته مې هم خو مطمئن ده خو له او داسې کړل چې په یو ځل ام کومه چې مې خوله کلاوي کنه چې څنګه خوله کلاو کی اور چھے دو سکوئی نو دیوئی باسی نو مئے چرتا پروتی پیر وی اغدر تیمہ آئے بے مچلی نی ڈیل پائی لقمی پی شاد ہے سیاد مطمئن ہے کہ کانٹا نگل گئی مچلی نی ڈیل پائی لقمی پی شاد ہے مئی خو مولا تمند پر نوڑے بان خوشحال دے مچلی نی ڈیل پائی لقمی پی شاد ہے سیاد مطمئن ہے کہ کانٹا نگل گئی او سیاد مطمئن دے چوز بزی چاہتا کنڈا کوئی پتالو کی نکاتے دا دارنگی اصحاب معصیت دی کنا دی معصیت کی لقمی پی شاد ہے کھانی پینی پی شاد ہے مالک مطمئن دے چوزی بچاہتا اخیر بزی چاہتا غیلا سم الى ربکم ترجو سم الى ربکم ترشرو بل خوابت تا چاہتا دے ما کان اللہ لیز المؤمنین دات لک مشکل دے وکینا ما کان اللہ لیذل المؤمنین دا زمن دا طرز نه دا په تفاسیر کې شته ده دلته سوال اول جواب د سوال اول یرا حکمت ته جهاد صدا حکمت ته ابتلا صدا بس دا جنگونه ولی کیږي بس دا مسلمانان کې شهیدان شله ماشومان واړو واړې یتیمانان شله پیغلی کنڈی شوی یار دا جنگ سلکی گی ٹھیک شوا نو جواب دا مقصد ابتلا دا
ما كان الله ليظلم المؤمنين ندى الله فاج فريد مؤمنان علاما فرحالت تقدم علاما فرحالت اختلاط انتم عليه جتاسو پی جائے مقصد جنگ سوی اللہ کافر و مسلمان پر یو تالی نپری گی دی کافر و مسلمان پر یو تالی نپری گی دی اللہ دا کافر و دا مسلمان اختلاط نپخی نو جہاد چدے لپاد اختراق دا مسلمان و دا کافر دے بس اصد بوشی یا مقصد دا جہاد سدے مقصد دا جہاد ابتلا دا ابتلا سمانا دا امتحان دا مسلمان و دا کافر مسلمان دے او تمیز دا مسلمان دے دا کافر نا بس دا مقصد دا جنگ دے میں بیا سوال ہوگا ہاں اولا سوال دا ختم حتی تر دی یمیز الخبیصہ چی جدا کے اللہ پاک منافق منت طیب دا موحدنا دنور دا طیب مانے مخی کری گا نا الخبیص دلتا پرمان دا منافق دے اور ات طیب موحد تر دی چی جدا کی خبیص یعنی منافق دا چانا دا طیب دا مؤمننا تمیز دا منافق او دا مؤمنوشی بیا سوال خواہ چی مقصد دا جہاد تمیز دے تمیز دے چی کافر و مؤمن بیل بیل شی نو اسی دا منگتا اللہ خوئی کنا دا سی دا رات تو خوئی کنا چی اگا کافر دے اگا مؤمن دے اگا کافر دے اگا مؤمن دے منگ بے پی جنو گرزو پا دنیا کی نو جواب وما کان اللہ لیطلعکم او ندی اللہ چی تاسو خبر کی علی الغیب پا دی غیب باندی علی فلان عادی اے پا دی غیب باندی ہر چاہتا اللہ غیب نور کئی بس اسلال شوان ولیکن اللہ لیکن اللہ یجتبی من رسولی اللہ ورکی دفل رسولانونا من غصوب یشاو چی غواری خوخی کی بیا غیلہ پا بازی امور بانی اطلاع ورکی نو چی بازی امور بان اطلاع ورکڑا نو بیا استا اقتلاع دا چتے اتباو کا سوشوی درے مسئلے اے حکمت دا جنگ سدے تمیز دے دا تمیز منگتا پا دغس پا وحی وشی نانا ہر چاہتا وحی نکی گی وحی پیغمبر تا کی گی نو چو وحی پیغمبر تا شوا نو پا دے وحی ابتلا شوا چی سوک دا پیغمبر منی سوکی نمانی بس خبر اخلاص شوا آیت حل شا خو مبتدین دی زکی مبتدین بھی زکی دا احمد رضا خان بچی آغا مبتدین دی زکی وی چی الغیب کی الافلامی جنسی دے لیکن ما دا تبسوط مزامل کیوی لو او اغی مانا دا کی وما کان اللہ لطلعکم علی الغیب ندی اللہ چی تاصل اطلاع در کی پا الغیب پا جنسی غیب بانے لیکن اللہ غور کی اکبر رسولان چھ سمر خوخشی نو پا جنس غیب الاطلاع ورکی لہذا انبیاء تعلیم دا ماکان ما یکون حاصل شا الغیب کا الافلام جنسی شا نو نفی دا غیب جنسی شو عام و خلقنا او اس بات تا دی غیب شو چاہتا پیغمبرانو تا نو پیغمبران عالمان بی ماکانو ما زما شیخ بددی جوابونا ورکل سلور ترتیب سرا من به تیزو کچھ نصاب پورش یو جواب خدا دے چی الغیب نمراد جنس ندے استغراق ندے بلکہ الغیب نمراد معهود شے دے معهود شے دے اور دیگی وجہ دادا چی الغیب کی دا الافلام دے اور ٹک دا الافلام استغراق دے پار رازی جنس دے پار رازی آدھے خارجی دی پار رازی آدھے زینی دی پار رازی لیکن اصول و مسلمہ قیدہ دادا چپا دی الافلامو کی الافلام آہدی دا اصل دے اور باقی درے وارا فرع و مجاز دے لیکن تلوی توزی پخوانے زرد تدریس درسی پخوانے 160 صفحہ دا اور اغیل کل دی چا التعریف لا یلزمو ان یکون للاستغراق بل العہد هو الاصلو نو اصل پر افلام ہو کہ الافلام عہدی دے دانو طول مجاز دے او اصول شاشی ہوئی چمتا ام کن العمل بالحقیقت نو لا یصار الى المجاز دے چا حقیقت بانے عمل ممکن بھی نو مجاز تا بنزو او دلتا ممکن ندے عین مراد دے ادھو مجاز اغسطو فیدہ سشو نمک دلتا الغیب نا الافلام عہدی آخر دائیو
دویم جواب په قرینه د عهدی باندې سیاق د قران دال دی څنګه ما کان الله لیظلم المؤمنین علی ما انتم علی حتا یمیز الخبیث من الطیب حکمت د جهاد تمیز د خبیث او د طیب دی خبیث او د طیب تمیز مقصود دی نو دوی چې دا تمیز د موږ ته په وحیو کې وی ما کان علی ادا غیب ادا تمیز دا معرفت ته منافق او دا موحد دا تمیز دا د وحی سره تعلق دی وحی الله انبیاء ترانی کی نو قرینوم پا دیوان صدا دال دا تیک شوا درم نکتا اغا دال چه سمر مفسرین چه محققین دی قید سمر مفسرین چه محققین دی ناغی ولیکن اللہ یتبر ظلم یشا علتا لکل دی فیوحی ببازی من علوم الغیبی عزیز دا کتابو نخین هر مفسر تقریبا دا باز علوم ذکر کرده او پاگیز اس کتاب دا تخیم سنورم نبتا اگر دادا که چر دل تا منگا غیب نا غیب جنسی واخلو نو پسونو آیتونو مخالفت رازی یو داگی نوانو سورت توبہ سورة توبة آيات قرآن 101 وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن آل المدينة مردوا للنفاق چار چاپی رستا سودا باندونا منافقين دي او دا مدينة كي هم كلك دي پا نفاق لا تعلمون تا تا پتنشتر منافقين شتر لا تعلمون تا تا معلوم ندی او نورم سونوا واقعات تی قصی دی دیر مسائلی دی نو کچر منگ استغراق و جنس بانے واقلو نو لا تعلوم سمانا دا تیشوا نور واقعات نفی دل میں غیب قرآن و حدیث کی بیسیار دی دیل پر الغیب کے الافلام احجی دی اور مقصود دا تمیز دا خبیث او دا طیب دے اور رسو الغیب ولیکن اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دین مراد بازی غیب دے او زمانہ کم دا تیاد کا ما کان اللہ و ندی اللہ کریم لیز المؤمن چپری مومنان علامہ پر حالت اختلاط انتم علی چتاس پر گڑ وڑی ہے تردی یمیز الخبیثا چلا پاک خبیث جدا کی من الطیب دا طیبنا الخبیث ہونا بمانے منافق اور طیب ہونا بمانے دا مسلمان موحد تفسیر مظہری لکی چی دا تمیز الخبیث دے یا خوب اپو وحی سر کی گی وحی سر لکا سورت توبہ روانا سورت توبہ سلورش پیتم نمراتو گرہ یا سر المنافقون ان تنزل علیہم سورتن تنبئوهم بما في قلوبهم او دی یری کہ منافقان دے خبرنا چه نازل بکرشی پا حق دوی کی او صورت تنبئوهم بما في قلوبهم چه خبروی بات دوی لرا پاگ خبرو چه دوی پسنو که در نپرات دی دا اخبار چه دے نزدہ پوئی سر بی یو یا حتی یمیز الخبیث تردی چلا جدا کی الخبیث خبیث لرا منافق لرا من الطیب دا مسلمان موحدنا پس سره اے بالوقائع از مزری با واقعات دا جہاد سره لکه چه دازه ده صورت کی دی صورت کی اگر اکنو خود کی جداش لکنا ابن سلول واپس راغه منافق جداش اور بعض علماء لکی تائمیز الخبیث من الطیب اے بالجہاد والحجرا وما کان اللہ بیا جواب سار چلا منگتا ولی نخی وما كان الله ليطلعكم الغيب ندي الله تاسو خبر کې په غیب ولكن الله يتمي رسولي الله غره کې د خپل رسولانو نه من هغه څوک یشا او چې وګواړي خوښي کی نو اوس الیکا بیزاوی شریفه اوس پیدا د بیزاوی شریف الیکا بیزاوی شریف په دې ځای کې سلی کی عبارت الیکا بیزاوی شریف جلد ثانی د دې آیت لاندې لیکي ولكن الله يجتبي لرسالتي
من يشاء فيوحي إليه ويخبره ببعض المغيبات. ذكرت الله ورقي أخبر رسالة تفارا چال ارادو کی فيوحي إليه بیا ورطوحي کی ويخبره بیا خبره ببعض المغيبات ببعض غيبون سرا از بزاوی صفحة 121 جلد ثانی او کی چال سکتا تفسير نہیں کرنا مثلا انو بیا ددغی آتلان دے گورے نو بس مسلال کی تفسیر معلم التنزیل دا مشہور تفسیر پخانے تفسیر دے دے ذکر کی صفحہ 378 کی وما کان لا یعلم الغیب احدا غیر اللہ وی قیدہ دا چلانا بغیر چاہتا علم غیب نشتے دے فبیاوی فیتلیو علا بعض علم الغیب فیتلیوه على بعض علم الغيب بيا الله خبري په بعض غيب باندې هر غيب باندې نه په بعض غيب باندې اور تفسير خازن دي اعلان دي لکي علما کرامو دا صفه 325 جلد اول وما كان الله ليطلع محمدا على الغيب فيخبركم بالمؤمن من الكافر الله لكن ولكن الله يستفي ويختار من ما يشاء فيطلعه على ما يشاء من غيبه الله خبري ديلرا باغسي چلا اغوار دخبل غيوبنا على ما يشاء من غيبه تفسير خازن خزانه دا او تيموي چه دا بعض غيوب دي تشفا او امام قسطلاني سيب چه دي اغم ذكر كي خدا ماذا قسطلاني نشته دي شرح دا كتاب التوحيد ما سغشته داغی جلد اول دا کتاب توحید بخاری خان بخاری کتاب توحید شرح لرم بخاری کتاب توحید شرح جلد اول 105 صفحے کے رازی آلتم جدی آت ترجمہ کی نوی ولیکن اللہ یجتبی من رسوله من یشا نو صدی فیوحی الیه ویخبره ببعض المغیبات بعض غیبون اطلاعات ولور کی کل غیب نہ خان او تفسیر علمانی ددی آتلان دی لکی سبحان اللہ فآمنو باللہ ورسولی بان لکی دیر خستا خبر رکی وآمنو باللہ ایمان راوڑے پا اللہ باندی ان یعلموه وحده مطلن علی الغیب ایمان راوڑے پا اللہ باندی یقین اوکے چ اللہ واحد عالم الغیب دے ومن الایمان برسول صلی اللہ علیہ وسلم ان یعلموہم عبادا مجتبینا تیشو کنا لا یعلمون الا ما علمهم اللہ فی امر الشرائع از تفسیر روح المعنی او دارنگی تفسیر نظم الدرر پیزم جل 136 صفحے بان لکی پیزم جل اور 136 صفحہ ما کان اللہ لاختصاص بعلم الغیب فآمنوا باللہ فی انہو عالم الغیب والشہادہ ورسولی ارسلہم فی انہم صادقون فی کل ما یخبرون بی انہو تشوہ از نظم الدورت ایمان بقائی سے ولكن الله يتبعي من رسولي من يشاء فآمنوا بالله ايمان روڑي پا الله بانده يقينو كي چغي وازي عالم الغيب ده ورسولي او دي الله پا رسولانو بانده تصديقو كي چه دي سوئي ده خلية طرف دا طول حق دي دا طول اشتیا دي وإن تؤمنوا كي چلتاس ايمان ده الله پا توحيد روڑي وتتقو زنبت كي ده خلافنا فلكم اجن عظيم تالفا لوي سواب ده ولا يصبننا زجر زجر پا منکرینو باندی خواه او دی یحسبن مفولی اول مقدر که چه بخل دی ولا یحسبن البخل گمان دی نکی پا بخل باندی اللذینا خلق یبخلونا چه دی بخل که بما آتاهم الله من فضلی پارغسی چلا دوی دور کرده پا خپل فضل هو خیر اللهم مفولی ثانی دی من لا یحسبن البخل خیر اللهم گمان دے نکی بخیلان پا بخل باندے چدا بخل دیلی پارا غورا دے
بل هو شر لهم بلکې دا بخل چې دی دا لپاره دوی شر دی ناکار دی ناکار دی دوی لپاره سیطوقونه زر دی چې توغ به کړی شي په غاره د دوی کې ما هغه مال بخلو به چې دوی بخل کړه په سبب د هغې یوم القیامت پر ورځ د قیامت مسئله ده کنه ولله میراث السماوات والارض خاص الله ته پاتې کیدونکي د اسمان ځمکه والله بما تعملون خبير سبحان الله حدیث مبارک کی راضی چکم سره بخل کی بخل او په کم مال باندې بخل کرے دے مصل له شجان مصل له شجان اقرا هغه پاریو اجدا گنجے مال تیار کړی شي او هغه گنجے مال په دې سری باندې چکو نه لګي خوري دی لرا او دې ور نتختی هغه ورته چانه مالک او انا کنزوکا چرته تختیار تخته مخه بخل مکوا حرس مکوا پوش مولانا سیبا او تا تو یو حکم خیما دے لکی تیا طالب الرزق فی الافاق مجتہدا کبح لجامک ان الرزق مقسوم وی لا تحرسن علا ما لست تدرکو ان الحریس علی المحبوب محروم حرس مکوا بیاوی گورا حکم حکمتون یاد کا البخیل مزموم والحسود مرجوم والحریص محروم بخیل همیشه مظلومی حسد که انکه مرجوم مشتشویق او حریص د دنیا محروم بی بیاوی لا تکن حریصن علی دنیا تکن حافظه حافظه غواری نو دنیا پس مزا فین الحس علی دنیا یورس و نسیان چه دنیا مینه در که پیداشی نسیان بده پیداش دنیا مینه مکه او چې واقعې په دنیا کې زړه کې د دنیا محبت تراوی نه بس نسیان براش واقعې خبره د طالب زهینی ها د دې نظر سره په کتابي او چې کله بیا سره ملاشي وي ډوډۍ دا او کپڑا دا او کنا دا به څنګه یو دا به څنګه یو دا به څنګه نه بیا نسیان چې څومره مصائب زیاتېږي دومره نسیان سي ولله میراث السماوات الله تبارک و تعالی اسماء نظم کی والله بما تعمل خبیر لقد سمع الله دیم باب تر 188 پورے اپدی باب کترے مسئلے دی درے خواستنا یو خواست یو پلیتی دوی چدا اگر بیا دبی د الله دی ظالمان د الله بیا دبی کولا چا یہودیان دی پوشی گنا دوی با سکول بیا دبی کولا دا اللہ بے خلق و گورا کنا اللہ فقیر دے منگ مالداری بس اگر اللہ فقیر دے اوی بخل مکے مال خرز کے منگ نفیسی غواری علی عظم باللہ دا لقد سمع اللہ تر ان اللہ لیس بظلام للعبید پر دا مسئلہ شورو دا دوی ما پلیتی دوی چوا انکار در رسولان الله الذين قالوا لا اله الا انا دروغ وی او دریم په لتی د دوی هغه 187 کی راضی چا کتمانه حق دی حق پټاو لقد سمع الله قول الذين البته تحقیق الله اوریدا قول الذين بنا خلق قالوا تدوي ان الله فقير الله محتاج دی ونحن اغنیا من مالدار یو دور ظالمان وی اللہ عاجز دے زکا منگتوی چی مال خرج کے اسی بیان دب ہوئے خو اللہ سمر محربان دے بیان مرتا دوڑے دا سوا فیرے ورکولے او قجیری خزم والا ورکڑے او خصہ بچی ماشمانی والا ورکولے لوی محلات دے ورکولے حدیث تاویل لیکن مشکات کم دا حدیث بخاری مسلم نقل دے اللہ ایمان سوک صبرناک سوچتے اولاد آدم یکذبوننی و یشتموننی ما تا کن ظلم کی درو جنیمیم بدم راتوی او زا صبر کن ما آدم اصبر والا عزی من اللہ حدیث سنے ازو والا بیان گوڑے ورکو مشرک کنزلی کی گنا یہودی گر سمجھ بیان کنزل اکنا بیان گوڑے ورکو بادشاہ نہیں والا ورکو او کتا تا چالق و نزا سستر گیو اخلن بیان پلا رزی ان الله فقير ونحن اغنياء جو جواب سنكتب ما قالوا زرد چوبلكم گوي ناگان ددوي وقتلهم الانبياء بغير حق
او جلد دوی پیغمبران کو بے گناہ ونقولو بویمون دوی تا پر دکامت ذوقو عذاب الحریق بدبختو غسک عذاب سیزن کے حریق بمانے محرق دے وکی دا دو مسئلی سنکتوبو اللہ کریم دا کتابت نسبت زانتا کر دے اللہ کو لکل نہ کئی وی سنکتوبو زبو لکما اللہ کو لکی نہ علک علماء کرام نکتہ دیا دکا اللہ چیزان تا نسبت کرے دے دا نسبت آمیریت تے او لکل چکم دے نو دا سوکی دا کرامن کاتبین نمان دا شو چی سنکتوبو سنا امر الحفظتا بکتابت ما قالو امر باوکم فرشتو تا چولی که دو دوی دا خبری چی سباتی بیان کار مکی لکه سورتی یونسو گورا آیت نمبر 21 گورا وَإِذَا عَذَقْنَ النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ذَرَّا مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا نُنَاسَبْ قُلْ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا قُلْ إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ إِنَّ رُسُلَنَا بِشَكَ زُنْغَ فَرِشْتِي لِكَلْ كَيِّ سُوَتِ زُحْرَفُ قُرَا الله الله آیت نمبر 80 اتیا ام ابرمو امرا فإنا مبرمون ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم بلا ولنا ورسلنا لديهم يكتبون ٹھیک شو اللہ زمون رسول دوی سخدی اغا زمون فرشتی لکل کئی نسان اکتبو اللہ تا نسبت شوی دے زک اللہ آمر دے حکم کون کے دے حاکم دے حکم کون کے دے پر لکل باندے او لکل خو فرشتے کئی خبر خلاص شو وقتلهم الانبیاء بغیر حق بان اعتراض دے ٹک ددی خلق خداویلو چ اللہ فقیر دے خودی خصوص پیغمبر وجلنو تک پتی زمانے کے یو پیغمبر چ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ پاک وی وقتلهم الانبیاء بغیر حق او اوبلی کومنگا وجل دوی پیغمبران لا بی گنا دوی خو پیغمبران نو وجلی نو قتل انبیاء دوی ته نسبت څنګه وشا دی یهودانو ته نو جواب اگر چې دوی بذات خو وجلی نو لیکن په فعل د قتل سره چې صادر دوی د پلارانو نه دوی پیرازی وو اور هغه په خوان مزی مزی وی سپوز لګانا دوی پلارانو عمل باندې راضی وو او هر کله چې دوی د خپل د پلارانو په عمل باندې راضی شول موږ پرونو قیدا ویل دا چې راضی ابن راضی په ګنا د پلار د مجرم دی دوی به زنګ مشران داسیو کړه چې چا به دا مسلو کړو بس زه بهش بلن کړو اوس مو یې کړه مړه وای اوس دا خلاص مخکې وچې دوی به مسلو کړو په زیب اور سزا سزا داسیو کړو نو چې کوم خلق د مشرکینو په قتل د علماي ربانیو په قتل خوشاله دي او قتل نه ده کړي ګناه کې شریک دي یاد شي بھائی قتل او انبیاء سمجھ گیا کہ شران د دوی د مشرانو په فعل راضی وو ځکه دوی ته نسبت وشه وانا قول ذوق عذاب الحریق ذالک بما قدمت ایدیکم الله پرتی د عذاب زکه ده پس او دا اعمال چې مخکې له ګلستا سلاسونو وان الله بشک الله چې له سبب ظلم للعبید نه ظلم کوونکی په مخلوق باندې او دې آیت کې بیا اشکال دی ظلم سی غد مبالغه ده او دلته معنی دا شو چې الله ډیر ظلم کوونکی نه په مخلوق حالانکه الله کریم فرمایي زه په چا باندې ظلم نه کوم سوره نساء آیت نمبر 40 وګوره چالی ساعت وګوره ان الله لا يظلم مثقال ذره الله کو ظلم نکي پچا باندې مثقال دی او ذره ذره ظلم الله پچا باندې نکي سوره يونس وګوره چورتالیس نمبر آیت وګوره سلور سلیخ
سلور سلیختم آیت وګوره جی. ان الله لا یظلم الناس شیئا, بشک الله پاک ظلم نکی په خلق باندې ذره بر ظلم نکی الله په جامانه. آلته شیئا او سورت النساء کې چې مثقال ذره عدلت ظلام, د دې یو جواب آسان جواب داد چې دا ظلام صیغه د مبالغه چې دا دالوج د مقابله دا بید نه ده. دا ظلام صیغه د مبالغه دا په مقابله سره په مقابله دا بید دا کثرت عبید دی وجنه ده نه کې کثرت ته ظلم نه نمانه ده نه دې الله ظلم ډیر ظلم کوونکې په ډیرو خلقو باندې. نو ظلام صیغه د مبالغه ده خدا په اعتبار د کثرت ظلم نه ده بلکې دا په اعتبار د کثرت عبید سره ده. ٹھیک شوه بھائی؟ کثرت عبید نو نه دی الله ظلام په ډیرو باندې, نو دی الله ظلام په یو باندې لا یظلم الناس شیئا, نو دی الله ظلام په عبیدو باندې, نو دی ظالم په اچا باندې. خلاص خبره. نو ظلام مبالغه په مقابله د کثرت العبید لا په مقابله کثرت الظلم. دین جواب د شیخ الهند او د مولانا حسین علی سے مشهور سوال ده. هغه داوی چې ظلم مبالغه ده لیکن دا په کلام د باری تعالی کې ده او کلام الملوک ملوک الکلام د بادشاہان هر خبره غټي. بادشاہان هر خبره غټي کنه لیسه بی ظلم من دا چې الله ظلم کوون کنه ده. خبر اخلاص الله تیشو کنا مانا ان الله ليس بظلام للعبيد, الله ظلم كون کنه ده مخلوق باندې. ظلام مبالغه بمقابله کثرت العبيد لا بمقابله کثرت الظلم. مثلا یاد ظلام مبالغه ده خو په کلام د ملوک کې راغل ده کنا او د بادشاہ کلام خو بڑو کې هر چیز بڑی ہوتی حضرت پوهه دغه توار څه غټي بادشاہ خبر غټي غټي کنا تو اللہ کریم غٹی خبری کی خبر اخلاص میں او دارنگی لیسا بی ظلامین کی دانے فی دا قید و مقید دوار دے لیسا بی ظلامی للعبید نزی اللہ ظلم کن کے پیچا بس اللہ خا او دلتا بی ما قدمت ایدیکم جمعنا او دغسی آترا روان دے پر صورت حج کی آلت تشنیہ ذکر کرے دا صورت حج روان روان آیت نمبر دے لس ذالک بما قدمت یداکا داولی دازا بی حریق بما قدمت یداکا پدی سبب پسو در آمالو چمخ لیگل استالا سنو قدمت یداکا وی استالا سنو لیگل وی عدلتی قدمت ایدیکم عدلتی یداکا ذکر وی چی خطاب یو سر دے عدل یو سری خدولا سی اذن تا خطاب کو جمع سر دین وی ایتی کو می جمع راوڑلا الذين بل پلیتی دال کتاب سو انکار در رسولان نا خود ترجمه تو مکه دا کله چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دعوی نبوت اعلان وکړ نو دی بے ایمانان وی چې موږ ته خدای په کتابونو کې وعده کړی دا چې روستو چې څوک پیغمبر راضی او چا دعوت پیغمبر ہے اکرلا نو جائی پیغمبری با علمان ہے چاہا مخ کی یو شے پیش کی اور اسمان نور را شغو خلی بس نو کہتے پیغمبری قربانی پیش کا اسمان نور را شغو سیزی کہ داد اکرل منگ دی منو کنی منگ نمنو زکر خدای منگ سر وعدہ کھڑے وا حالانکہ خدای وعدہ نوہ کھڑے او کہ دا وعدہ وا فرزن انبیاء سابقین پا حق لوا محمد رسول اللہ پا حق کدا نوا پدا دې لوی درو جن خلق الذين دا بيمانا هغه خلق دي قالو چې وين الله عاهد الينا الله حکم کړ د موږ ته په تورات کې مدارک وي عاهد الينا اي امرنا في التورات الله نؤمن الرسول چې موږ ایمان نراړو په یو رسول باندې حتا تبي ياتينا بقربان چې دې راتلو کې موږ ته په یو قربانه تاكلون النار چې له اخري ور موږ ته خدای ویلي
نو کہ تو قربانی پیش کا چھ آسمانی وہ ریسوزی جمع بلتے ہوں قل جواب قد جا اوہ دویتا جاکم رسول من قبلی بالبینات راغلو تاسو پیغمبران دمانا مخی فدلائل و موجزات و سرا و باللذی اپ آغا خبری مطلوبی استاسو قل تم چھ تاسو اے فلما قتلتمو من کنتم صادقین بیا تاسو وجلی ولیو کہ چھر تاسو پدی خبری کرشتی نہیں ہے کہ تاسو امید خود خبر منو دا خبر خود اللہ پاک مخیم بیاو پیش کرے وا اے قربانیان ام کرے وے اور سوزولے وے ولی تاسو نو من لی مانت دا دروغ وے تاسو دا وعدہ نو او کی وا دے مخیم بیاو سرون بیا ولی نو من لی فین کذبوک تسلی برای پیغمبر علیہ السلام فین کذبوک پس کی تر دوی تا نسبت تا دروغ کئی نتخب اکی گا ما جکا کذب رسول من قبل کا نسبت تا دروغ کرشو انبیاء سرطان مخی جاؤو بالبینات اگر انبیاء چیو راغلو پا موجزاتو والزوبری او پا صحفو والکتاب المنیر او پا کتابنو واضحو چی تورات انجیل دے یا بالبینات پا موجزاتو والزوبری او پا کتابنو سرا او زبر کتاب تے زبر والی وی چکا زبر دا زبر ندے او زبر زجر توی او کتابم رتل کئی دا گناونو نا کتاب رتل کی دباتل نہ کنا والکتاب المنیر او کتاب منیر امراد کتاب منیر نہ تورات انجیل بس دا فطرمان والا زی پز خبر کی نو سڑے ویلم نشو وقت کم دے دا آیت دل تکی کل زبر رسول من قبل کا جاو بالبینات والزبر والکتاب المنیر دے او سورۃ فاطر کی لغوان او گد دے اگوانو آیت نمبر 15 مگورا وَإِن يُكَذِّبُوكَ نُفَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ دلتا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ نشتے كَلْ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَبِالزُّبُرِ وَبِالْكِتَابِ الْمُنِيرِ بَيِّنَاتُ مُصَدَّر بِالْبَا زُبُر مُصَدَّر بِالْبَا كِتَاب مُنِيرُ مُصَدَّر بِالْبَا اگے نمک جاتو ہم رسولہم ہم ذکر رہے اگر تو جاؤو بالبینات جات رسول مشتر ہے اول زبر وال کتاب میں صرف باب مشتر داولی علماء فرمائے چی دیز ہے کہ مقصود اختصار دے اختصار دے او دیتا ایجاز دا قرآن ہوئی دا فن دے اور اگر تک مقصود تفصیل دے ایک شوہ دل پار اگر تک کلام تفصیل نو آل تک مفصل بیان شاہ دلتا کلام مختصر دے موجز دے ذکر اختصار ذکر کا ابل دا کذب ماضی دا تیشو کنا اور آل تک یو کذبو کا مزارے نا تیشو نو دیل پارا دلتا کی رسولو ذکر سناحتن رانغے اور زبر اور کتب مصدر بالبانشنا دلتا مقصود اختصار دے آل تک مقصود تفصیل دے کل نفس زائقۃ الموت حضرت مرحوم با فرمائل چوس آخر کی دا سلور مزامین اعادہ دا دلتا بیا جہاد تا ترغیب دے کل نفس زائقت الموت ہر یو نفس دے سکون کے دے زائقت الموت ہر نفس سکون کے دے پیالا دا مرگ ہر نفس دے باغی باندے موت خامخ ضرور راتن کے دے اچال بچاو دا مرگ ننشتے دے نو خامخ بتا سمرے نو خستہ مرگ واغ دے چې الله په لار کې وینې توي شو جهاد شي الموت قدح كل نفس شاربوها والقبر باب كل نفس داخلوها الموت قدح كل نفس شاربوها والقبر باب كل نفس داخلوها لو كانت الدنيا تدوم لواحد لَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ فِيهَا مُخَلَّدًا صح مماتیو اشیر والمماتیو لَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَدُومُ لِوَاحِدٍ لَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ فِيهَا مُخَلَّدًا اللہ کل نفس ذائقت الموت اللہ مَن لَمْ يَمُتْ غِبْتَةً يَمُتْ حَرَمًا
من لم يمت غبطتا يمت حرما کسو پزوانے عمر کے ناسا پمڑ نش نک بڑا تو بمڑشی بڑا تو نمخ کے اچھے ملنا صاحب زوان ہو وہ کوئی دن تیار ہو وہ وعدے تیار ہو اچھے بڑا شنے عمر پورا ہو ٹوخل خادی روح نے ٹوخے ہو تب ہم دیر روح نہ ہو ندی تا غبتا نوی خا مل لم یمت غبتا تن یمت حرما الموت كأس والمرء ذائقها الموت كأس والمرء ذائقها موت خو یو پیالا ده هر سره بس کی فتح القدیر لکھلی دی شوکانی والا ما خوزی حیرانیم ده نظم ترر دی عبارت تا اغاوی گوره کل نفس ذائقت الموت هر نفس سکون که ده مرگ ده او ده ذائق سوک ده ده نفس ده او موت ویل کی چې دا نفس د روح نه جدا شي تصرف د روح په بدن کې پاتې نشي خو چې تصرف د روح منقطع د بدن نشي بیا دا نفس چې ژوندې دی ځکه چې نفس ذائق دی سکون کې دی او سکه خو ژوندې کوي نفس د مسلمان ژوندې دی منعم دی په نعمتونو کې نفس د کافر ژوندې دی نو معذب دی په عذابونو کې ځکه چې پای کې ماده د ذوق شته او زوغ سکولو توی کنا او دا ماده دی زوغ چی چاکی و اخو جونده وی نروح جونده ده مومن روح بعد افتراق عن البدن ده منعم ده او دا کافر روح معذب ده خبر اخلاص شو او دا نظم الدرر ده ده دا خبر کی دا صفه دا ما سخا 145 و ذائقت الموت وهو المعنى الذي يبطل معه تصرف الروح في البدن وتكون هي باقية بعد موته ودق معنى دا چه دا روح چه ده موسط وي ويبطل معه تصرف الروح في البدن دي روح بدن كي تصرف ختم شي وتكون هي باقية بعد موته لأن الزائق لابد أن يكون حال ذوقي حيا حساسا ومن يجوز عليه ذوق الموت يجوز عليه ذوق النار اسلام شو سبحان الله سبحان الله ډیر خست خبره کړه دعا خبره ثابت شو کل نفس ذائقه الموت هر نفس له سکون کې د مرګ ده وانما توفون اجورکم او به څنګه پورا ور کړی شي تاسو ثواب د عمل یوم القیامت پر د قیامت فمن زخزئ عن النار هغه سوچ بچ کړی شي د اور نه دوزخ د اور نه و ادخل الجنه او دنه کړی شي جنت ته فقد فاز ندیش زندہ باد فقد فاز ندیش زندہ باد دیش کامیاب ومل حیات الدنیا نظر دا جند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان دا دو کی دنیا ندا مگر سامان دا سیسی دے متاع الغرور سامان دا دو کی دے کل نفس ذائقت الموت ہر نفس باندی موت راتن کے دے نو غورا موت آغا دے چی دے اللہ پا لاری کیوی اور آغا سی چی دے آغا موت الجہاد دے لکا دا صاحب ذکر کے دے خستہ دے مجاہد سڑے ہو ما مجاہدان خیش جہاد لگو تلے نہیں ما وہ جہاد بھی خیش دیوی ازی جانب بجوش اندر ہنو دست وزاسو برملا شتم یہود است تال جہاد تا ترغیب درکی ازی جانب بجوش اندر ہنو دست دیکھو ان دوان دیکھا نا ازی جانب بجوش اندر ہنو دست وزاسو برملا شتم یہود است یہودیان ہم دیکھا نا ایم کنزلی کی ہندوان دا تا کنزلی کی ویسا گات تا دامنی دل بر رسیدن مسلمانا نئی وقت درود است ویسپی سپی دا دلبر دلبر لمن تو رسیدل دلبر لمن تو رسیدل دلبر کلیجا اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سگا تا دامنی دلبر رسیدن مسلمانا نئی وقت درود است اسپیرال مکی و مدینی دا قبضی کوچی جو نشوروش دا اے مسلمان دا وقت خوب ندے اگر خونت فدائی یار گردد ازو هر قطره صد گلزار گردد اگر خونت فدائی یار گردد
ازو هر قطره صد گلزار گردد کہ یو وین اللہ پنار کی توی کرا ناغین با باغیچے جوڑی شی دائب میدامی اگر در خان مردی مبارک خون تو بیکار گردد فمیدان بانے مرشا پا کور کے ممرا او کے کور کے مرشوی نو مبارک خون تو بیکار گردد بیا خوب بیکار شی مرا پل خون ما بیکار کوا دے زبردست خبری کی ما زیمت اس دیدی جو سو خبری در توکم اللہ بے مسلمان را بزرگی در جہاد است مسلمان را بزرگی در جہاد است مسلمان مرائی اعتقاد است دے مسلمان بزرگی پا جہاد کی دا زما عقیدہ دا نہ گفتم ایز خود گفتم ز قرآن نہ گفتم ایز خود گفتم ز قرآن مرا بر گفتے حق اعتماد است واہ واہ سمجھتے ہو سبحان اللہ نہ گفتم ایز خود نہ گفتم ایز خود گفتم ز قرآن مرا بر گفتے حق اعتماد است دا خود زان خبر نہ کما دا خود اللہ خبر کم درتا ہوئی ادھے اللہ پر خبر از ما اعتماد دے کل نفس ذائقۃ الموت واقعی دے تا جہاد الا متاع غرور نه دا دنیا مگر سامان دا دوکی دا بس دوکی دوکا دا مرا نور پکیس نشتے دا طول دوکی دنیا طول دوکا دا غرور دیکن دوکا دا ما دا تیو سیکل دوکا دا موٹر سیکل ہم دوکا دا او دے ہم بینا وچندر موتر نشینی جوش داری چندر موتر نشینی جوش داری دماغی خویش رامد ہوش داری ناسی پا موٹر کے دا ندانی باز آئی یا نہ آئی دی عجیب دے زکالا کرن جزا دا پخپل موٹر شاعت ولی کوا ندانی باز آئی یا نہ آئی ندانی باز آئی یا نہ آئی مشو غر راشنو گر گوش داری ناس کو دیر پا نخلو کے پا پتہ در تشتے چی واپس با جندے راضی ہو کے نا دا دس پتہ دا ذکر فکر کوا خا سبحان اللہ سبحان اللہ لتبلون فی اموالکم خامخب امتحان کی دیش استاسو بمارن استاسو وانفسکم اپن نفسن استاسو لتبلون دیکھا اخبار دے پا مسائب رات کو باندے لتبلون خامخب امتحان کی دیش استاسو بمارن استاسو اپن نفسن استاسو مال بم لگوئے اور جان بم قربان ہوئے ولتسمعن او خامخاور بتاسو من الذین اوتوا الکتاب دا چانه چاته ور کرشه ده کتاب من قبلکم د تاسو نمخ کی و من الذین اشرکو او اوره بد مشرکین اذن کثیره خبر ډیر زیاتې الله و ان تصبروا کتاسو صبر وک په مال او جان قربانو لوباندې و تتقو ځان بچو د کفر او د شرک نه و تتقو ځان بچو د مدانت نه فان ذالک دا صبر او تقوا چدا من عزم الامور اے من معزومات الامور او تفسیر بیزاری لیکن من ما عزم پا ما دی معزومات تے نمنا مانا داشو من معزومات الامور یعنی دا داغا کارون ندی چی داغی عزم پر چا ضروری دے من معزومات الامور دا عزم کرشوی کارون ندی عزم دربانی ضروری دے عزم دا سخبری دا صبر او دا تقوی سمجھتی ہونا من معزومات الامور اے من واجبات او بیزاوی لکی من معزومات عزم نشی عزم بمانه دا قصد و صباته نو این نزالک دا صبر و تقوی چه دا دا اغا کارون دا چه پتا بانی دا غی عزم کو لازم دی عزم یو کا قصد یو کا زبا صبر کو ما عزم تقوی اختیارو و ایزا خد اللہ میساق اللذین اوتو الكتابا و دیکی دا پلیتی دا آل کتاب و دریما ایک اتمان حق و ایزا خد اللہ میساق اللذین اوتو الكتاب کل چل لاغ سے وعدد اوتو الكتاب نا دس لتو بینو نو للناس چه تاس بخام خدا کتاب بیانو اے خلقو تا و لا تکتمونو او تاس بے پٹاوائی نا او چار کل لتو بینو نو کی امر دا بیان اوش نبیاد لا تکتمونو فیدہ ذکر کول صدا یو لما لکی جدا فیدہ تاکید دا بیانے بینو پٹے بینا
کہ یو سری تو ویل کہ سبق یادوا چ ایرے بینا سبق یادوا چ ایر د ننشی مان ہر وقت یاد ساتا ہر وقت بیان کو چ کتمانی ونشی علماء کرام لکھی چ لا تبیننہ کی تعلق حال سر دے اور ولا تکتمونہ کی تعلق استقبال سر دے خام خے بیان وے بیان وے ورے چ چردا کتاب بیان ال پٹ نہ کہ نفانا بزوہو او غزول دا وادا دے خلق ملیان ورا ازورم رسو دا شاگانونا تفسیر مزر لکی ورا ازورم اے ترک العمل بھی وکتمو ما فیہے عمل پہ پر خود کتمانیو کا بھی پا بدلد اظہار یا بھی پا دے کتمان سمنن قلیلہ دونت دنیا لگ فبی اسما یشترون دیر بد دیا غشے چی دوی غورکا پوشل علماء کرامو او تفسیر خازن شریف لکی چې دا آیت صرف یهودو پر خاص نه دی هر چا پر دی خو مانه یاد لگا الله وعده وکړه چې لته بجننو للناس قران به بیانوي کتاب به بیانوي پټوي بینا فانا بزوه او ورزره دوی دا وعده ورا ازورم د شاګانو شاته استو سمانا ترکل عمل به عمل په وعده پر خدا واشترو اور غورک سشه غورک ها سمنن قلیلا دولت دنیا چی معمولی دے نفبی سما یشترون دیر بد اغشے چکم دوی سکی یشترونا چکم دوی غرکوی دوی چکم شے تلاس واچو او کم شے چی غرکن اغا دیر ناکار دے تفسیر خازن دا مانو لی کدیر مزیدار دا خلق خازن دیر کمزور تفسیر دے کسی خبر کتاب کی کمزوری ہے ترجمه دې زماره رخوا خراب دی ورا ازور مانس کوي وای فطرحوه وزيعوه وترک العمل بي پر خود ضایع ک عمل پیونه ک بیا وی و ان کان مخصوصا به علماء کتاب اگر چې رات خاص په علماء اهل کتاب دي لیکن فلا يبعد بعيدا ندا ان يدخل في علماء هذه الامه الاسلاميه لانهم اهل كتاب وهو القران وهو اشرف الكتب اي سبحان الله اگر چا نے کتاب دی لیکن قران والا پدی کے داخل دی جگہ چ قران ہم کتاب دے بلکہ اشرف الكتب دے نو مومنان دی امتوں پکے داخل دی ٹھیک چ علماء ہاں علماء نے اللہ سواد اغستوا وی اخذه الله تعالی علی اهل العلم فمن علم شيئا فليعلمه واياكم وكتمان العلم فانه هلكه چا چلم ذکر ده خلق توخه او پټوي مزکر جدا هلاکت ته او مثال ده حکمت لا تخرج مثال ده علم چې اوسره ابن بیانې مثال ده سنم ده چې لا ياكل ولا يشرب بولي چې موجود ده علم شته خو بیان نه کوي په شان ده بوت چې ناس دي او ټيږي ټيږي ګوري هر چا ته ګوري یو بوت وګور اسو چې ګور دې وچ ما ته ګوري هاغه عالم چې مثال مسله نه بیانې هغه مثال په شان د بوت ته وای ځن قال اتوبا لعالم ناطق ومستمع واعن سبحان الله مبارک باد دې عالم دې بار چې بیانې او طالب جان چې قران ته غوږی خوي ولی هاذا علم عالم علما دې یو کسری خو علم زده کا مولی شو فابذلو دې خرج کا وازا سمع خيرا دې امام مقتدي وارد خير فقبله وواه نو الله پاک دې دوه جهان کې خوشاله کی دیشوا کتمان د حق باندې کې مسله به واضح بیانې هر څنګه چی خو مسله بیان کا او دا پر سوچ ہے چې مارا با قبول کار نس اے چې مارا با قبول کار نس که څوک منی یا نه منی زبا مسله چکم دا او بالکل صفا صفا او سترا سترا و بیانو ما که چا او من لو که چا او نا من لو ٹک شو کنا اللہ اگدی خبر دیخان لا تصبن لذین یفرحونا گمان دی نکی اغا خلق یفرحونا چی دوی خوشحالی کئی بی ما پاغسیز آتاو چی دوی پی راتل کری دی مانا آتاو چی دوی راتل کری دی اغسی شده من کتمان الحقی والتدليس واذلال الناس چدیکم حق پټ کړی دی په دې باندې نه خوشاليږي دوی چې کوم حق پټ کړی دی په دې باندې خوشاليږي نه ځکه چې دا ډیر سخت ګناه او ډیر سخت جرم دی
اور تب دغا مدار جو سالکین لکی لا تصب الذين يفرون بما اتوا سشيء من البدع والضلاله والشرك گمان دنه کی اغه خلق چ خوشالیگی پاغه کار چ کم دی کر دے بدعتی په بدعت نه خوشالیگی گمراه دی په گمراهی باندې نه خوشالیگی پوش مولانا صاحب اور مشرک په دشرک په خورول باندې نه خوشالیگی ويحبون اوداكت كاتمين خوخي ان يحمدو چه تعريفو کرشد دوئي بما باغكار لم يفعلو چه دوئي نده کره لم يفعلو کسي شده وفا بالميثاق زم بي پوک خان گمان ده نكي اغا کسان يفرحونا چه دوئي خوشا لیگي بما باغ کفر و شرق و بدعات بانده بما باغ کتمان ده حق اغا تدلیس و زلالت بانده مذروي اتاو چه دوی پراتل کری دی ویحبونا او دوی خوشحالیگی چه تعریفو کرے چه دوی بمعلم یفعلو باغا کار چه دوی نده کرے سشده چه وفای میثاق وعده نده پورا کرے نو چه بیان نکی نو خلق تعریف کئی چه مولی صاحب دیر خسر ہے دے نکو دا چاپ خو که دے و ندے چاپ بدو که دے علکا چه خو کم ندے پا بدو که خو ندے نو دے خو خالص کوتک چنجو من دے دا چنجومن میں پکی والی ہوئے الگ جو کوتک سموی دیسوی کنا نو جوار خواب پیوٹا کئے کنا یا با دشمن لکھو بیو غرب آوا چے او چو کوتک بیو دنو نا ڈڑیو چے داری کو ٹھس دو ٹوٹی بیشن سوچ لگ نو نا دی چاپ خو کدے نا پچا بدو کدے بد مرا سوا آخ کوا دا کمال لگ نو فلا تحسبنهم پس گمان مکو پدوی باندے بے مفازتن پا کامیابی دودوی من العذاب دا عذابنا دا پی گمان اونکی چو دوی با بدشی دا عذابا بلکہ دوی پا عذاب کی دن دنوی او پا عذاب کی مبتلاوی تیشوا ولهم عذاب علیم بس وللہ ملک السماوات والارض دیزن درین باب دا تراخیر دا صورت پوری تیشوا او پا دیکی اول مسئلہ دی توحید دا او بیا دعاگانی دا مسلمانانو دی باخر کی بیا د اهل کتابو یو خسته جماعت او دغه تذکری او دغه بیانونه دي خبره وکي دا تا اسان دور الله ملک السماوات والارض خاص الله په قبضه کې اختیارات اسمان مزمکو والله على كل شيء قدير دلیل عقلی بشکا ان فی خلق السماوات بشکا په پیدا اسمانونو او دزمکه په اختلاف د شپې او درزی لایات لولل الباب خامخا دلائل د قدرت لپاره عقل مندو الباب دا لب جمع دا او تفسیر مدارک لکی لب ستوئی خلص عقلوه عن الهوائی چه داغی عقل دا خواشات نفسانیو نمو براوی اللہ کا خلوص اللب عن القشر لکا دانینا چه پت لرکے نولو الالباب موحدین اس موحد پہ چانس دے اللذین داخل دی اذکرون اللہ چه دو یادی اللہ تا قیامن خان دیکھ یو مسئلہ علماء لکل دا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب دو دلائل ذکر کرا اپا سورت بقرہ کے چدا اتراغ لونو گن دلائلو علتا تفصیلو عبدالتا اختصار دے ولی وی زکا چا علتا کی ابتداوا عبدالتا کی انتہا دا ابتدا تفصیل غواری انتہا اختصار غواری خبر دیر مسئلہ ابتدا تفصیل غواری انتحاب یا اختصار غواری دے مفسرین پاول اول یو یو سپاری مال سلو سلو جلدون لکلی ری او بیا چاخیر تراشن آغا دا حوامی من ترواناز بر یو جلد دے ستری شیز آران کن خبار ہاں دا که دا خدا ابتدا تفصیل غواری انتحاب اختصار غواری وقت تفصیل شوی دے اس وقت انتصار صد اختصار دے الذين اول الالباب پہچاند سدے اول الالباب صفاتن سدی یذکرون اللہ قیامن چی ادی اللہ پولارے وقعودا پناسے والا جنوب پخبل ارخن باندے ویتفکرون ادی سوچ کے فی خلق سماوات والارض پپے داشت اسمانن او زمکو اوئی دوی چ ربنا اے زمگا اللہ ما خلقت ھذا باطلا ندے پیدا کرے تا پدی کائنات کے عذاب دے کائناتو کسی شے باطلا حصے بے کارا حصے بے مطلبا اللہ پاک ہر شے چھ دے اگر دا مطلب دے ہر یو شے چھ دے
آپ مطلب تو ٹھیک شوان یا تفکرونا. علماء کرام لکھی ویل لمن قرآها ولم یتفکر فیها, اگر دی تباشی جی چا آیت دا اولست اپ دی سوچو نک. بیا علماء لکھی چلے سل عبادتو کا تفکر اول کنا عبادت فکر تمرسی فکر اچت خوچا عبادت بالفکر شیخان دا مانا دا. المرء اذا کانت لہو فکرت ففی کل شیئن لہو عبرت, بیار سکی عبرتی واہ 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 واہ. یاد دیکھنا اچھے سنترے, یاد دی اچھے سنترے اواش بازو شاباس تیشہ کنا. المرء اذا کانت لہو فکرت ففی کل شیئن لہو عبرت. او بیادی ویچ ربنا اے زمانگا اللہ ما خلقت حازا باطلا, ندے پیدا کرتا حازا دا موجود باطلا بی حکمتا از مفزن باطلا اے خلقا باطلا پیداش بی حکمتا. سبحانکا اے اللہ پاک والد تالرا دا بس پیدا کولونا تیشوان. فقنا عذاب النار اے اللہ بس منگ دا عذاب اور نو ساتے. حاصل سرے دا وجود دا کائنات چرے دا اللہ پا قدرت باندے و دا غیب وحدانیت باندے دال دے. دا سرے دا دال دے پا وجود دا قدرت تباری تعالی باندے. دا غیب بزرگ دیر خیخی خبری کے بے یو زیکی چرے داری باندے یو خبر اکلی وی خدا ظاہر با عرضو آسمانے وی خدا اشتری کنشتے وی خدا ظاہر با عرضو آسمانے بالی قدرتو بے مثل شانے. خدا ظاہر با عرضو آسمانے بالی قدرتو بے مثل شانے وی ذاتو پر سم شنی دی یا بی دی دی ذاتو پر سم شنی دی یا بی دی دی بجسانے دکانے یا مکانے. اے داری با ایمان چطو ہے اللہ نشتے نما تا داسے کو رخایا چی جوڑا ان کے نی دکان کو لاوی و دکاندار پکی نی دکاندار دکان کی دکاندار وی پکور کے کور والی دا کائنات دا غید آسانی نسنگا جوڑ دی. سبحان اللہ. ہاں یو آیت شکال دلتا گورا یدکن اللہ قیامن امت کے ذکر کا قودن رسو ذکر کا علا جنوبی میں درے میں مرتبہ کے اور سورۃ یونس آیت نمبر 12 کے دے دے آکس والی ذکر شئے دے سجا نقطہ پہ دے کے آیت نمبر 12 وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ کَلَ چُرَسِ انسان تَ تَكْلِف دَعَانَا لِجَنْبِ دے دے بلی ملے پخ پل اڑک باندے او قائدن او قائما. دلتا جم مخ کے دے قائد رستو دے قائما او دلتا کی قیام مخ کے دے قود رستو دے جنوب رستو دے داولے وائی قدے کی فرق دے تفنن دے قرآن دے دے من اقتیاد کا دلتا صفات مؤمنین دی التا صفات کافر دی. علکہ مومن ذکر بے اختیار کئی کافر ذکر بے اختیار کئی. ذکر اختیاری قیام دے نبیا قعود دے نبیا قصد جنوب دے. ذکر غیر اختیاری جنوب دے جپروتی اسے غنوی کنا اور جی بیا پروزی پکٹ باندھی وہی اللہ جی وہی زمان اللہ مڑ شما بیا دے رس رس یا اللہ کئی لیکن سوا چی جوڑی نو بیا دے نا جوڑی ربنا دعا گانے ربنا وہی دا مؤمنان چی زمگا اللہ من تو دخل النار چال چی داخل کی ورطا فقط اخزیتو نبس تاغر اسواک وما للظالمین من انصار او نسل پاس ظالمان و مددگار. معتزله پورا درس کیو تو دلته ویښه نو بس معتزله را پاسه ده موږ خدغه وچه صاحب ده کبیره دوزخ ته ځی کنه ان کمن تو خل النار فقط اغزیتا تاسو چې مسلمان جو دوزخ ته وزي عادل ته چې چا تو چې چا دوزخ کی وردن نکی نغه تار سواک. حضرت تحریم کې تاویل چې یوم لا یغزی الله النبی والذین آمنوا مؤمن خو مؤمن خزیان نشته ده چې مؤمن خزیان نشته دی ځکه چې دوزخ ته به نه ځي او چې څوک دوزخ ته لاړ هغه مؤمن نه دی. معتزله خلاصه کړه خبره موږ د هغې جواب کو چې دا درجه کامله ده
او انك من تدخل النار مراد دخول ابدی دے. اے اللہ تج چال داخل ہے اور تاپ دخول ابدی سرا تو پس تاغر سواک او دا چه سوک داخل چه پا دخول ابدی دے خو ظالم دے او دا ظالم مددگار سوک نشتے دے خبر اخلاص شو پا مال ظالمین اور پسیر آئے. یو خبر شو یو داری چه یو خلود دے یو دخول تعذیبی دے یو دخول تعذیبی دے. دا مسلمان دخول تعذیبن دے او دا کافر دخول تعذیبن دے. اے منکم الا واردها تعذیبا مسلمان دے اور کافر تعذیبا دے خبر اخلاص شو. بڑا دعا ربنا اے زمنگ اللہ اننا سمعنا منادیا منگ اورد دے سمعنا اورد منادیا اے نداء منادیا اننا سمعنا بشک منگ اورد دا منادیا نداء منادیا آواز یو آواز کو ان کی ينادي للإيمان چدي آواز کو ایمان تا او کہ منادی ونم پروانش تے اننا سمعنا منادیا من اورد دا منادی منادی ستوی آواز توی الگ سم منادی دا س آواز کی من اورد دا آواز دا آواز کو ان کی مگا منادی واورد دا ينادي چدا منادی ندا کو ان کے آواز کی ایمان تا للإيمان پترت ایمان او دیوی چان آبینو بربکم ایمان راوڑو پس پر اب باندی فامننا من ایمان راوڑو. اے اللہ بخ گناہونا زمانگا لرکا من سیاد تکالی زمان و توفنا مال ابرار امیل موت را کسرد اغا چانا چرا متمسکین پر سنتی الابرار المتمسکون بسنت رسول اللہ عزر علمان اور عزمدارک الابرار المتمسکون بسنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تیشوا اللہ مولا موت راکی داس خلق سرا چلت تابدار دو سنستا دی. اے اللہ واتنا ما واتنا راکم الى غنیمتنا چتا مصر واتا کریو اللہ رسول کا اے اللہ لسونی رسول کا راگا جبی در رسولان حل سونی رسول کا و جبی در رسولان اخبرو ولا تخصنا یوم القیام مغمجن کوا انک لا تخلف المعاد سمینا منادیاں. دوار ترجمه سیدی یو قول دا چه منادین مراد قرآن دے سمینا منادین من اورد آواز دا قرآن قرآن آواز کئی کنا او قرآن بلن کئی سورت نولسم آتو گرا سورت انعام 19 نمبر آتو گرا و اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به ومن بلغ ومن بلغ القرآن چچا تو قرآن رسید رسماتو یاد سمینا منادین نمراد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے لکہ سورة نحل کی براشی ادعو الی سبیل ربکا نو پیغمبر خود چی غیو لکنا او سورة احزاب تو گورا چی داین دا پیغمبر صفت تے احزاب گورا بیزت سلختم اوشپک سلختم یا ایو نبی انا سلناک شایدن و مبشرا و نذیرا وداین الى الله باذنی وسراجا منیرا. پیغمبر خدائی دے کنا او دو الى سبیل ربک بالحکمہ دوار ترجمی دی. لیکن علماء کرام فرمائی چہ دا مانوالی چہ دا قرآن دا بہتر ادا زکا چہ اس خود پیغمبر دعوت خو اگر چہ حدیث او دا قرآن پر ذریع موجود دے خو قرآن موجود دائی دے سمینا منادین اے نداء منادین چہ قرآن پاک دے فاستجاب لهم ربهم پس قبول کر دعا دودی اے مطلوب دودی دوی چراکا او من گناہوں معاف کرنا اللہ بخل او اللہ فاستجاب لهم ربهم قبول کر دعا دودی رب انی سرد دی وعدینا بی انی خا سرد دی وعدینا چلا اوزیو عمل عامل منکم اللہ فرما جنا بربادو عمل دا عمل کون کی دتا سنا من ذا کرن چی ناری نوی او انسا یا سنا نوی دائیولی راوڑا بعض تفاصیل کی چی زنانو او مسلمانانو مہاجراتو صحابیاتو اگر یارتو کچھ یا رسول اللہ قرآن کے در رجالو ذکرشتے زمین ذکر چرت نشتے دیں من خودی رسپیریو پوشی گنا اللہ من ذکرن او غنسا ناری نویو کی زنانا تسلی بعضو کم من باز سمانا اے زنانو مخبکی گئے بعضو کم من باز باز استاسو چی رجال دی من بازن د نساو ندی یو
تاسو دی یو بلنا سی پا نسل کیا بعد اس تاسو دی یو بلنا دی چی اصل ذکر شی نو فرو پکی راشی خید خب پکی جمع یا مانو که خوت تشارو که بعضکم فی الدینی والنصرتی والموالاتی من بعض بعضکم فی الدینی والنصرتی والموالاتی من بعض بعض اس تاسو پا دین کی پا نصرت کی پا موالات کی دیو بلنا دی یا بعضکم من بعضن فی السوابی از مفسرین خازن شریف پس آقا کسان چی چاہ اجرت کردی دی اللہ پلارکی وقت کلشوی دی دی کورو نخبلونا او تکلیف ورکنشی دی اغیط پلار زما اللہ وقاتلو او دی جنگو کا وقتلو او شہیدان کلشلل خامخ ما بکم دی گناونا او داخل بکم دی لجنتنو تا چی جاری بیلان دی دی اغیط نهرونا سواب من عند اللہ داد اللہ طرف نیوزون دی غٹ غٹ واللہ اندو حسن سواب اللہ چی دی اغیط سغب بہتر بدلی دی مسلمانانو دی پارا بہتر بدلی دی کنا لا یغرنک جواب دو سوال مقدر یرک دا کافر باطل وے لکچ کافرانو بوی یرک دا کافر باطل وے ہاں دوی پو دنیا کی مزیو لکھئی نو جواب لا یغرنک دوکا کی دی انس ساتی تال دوکا کی دیوان چی تال را تقلب اللذین کفرو گرزیدل دا کافرانو فی البلاد پدی کلو کی متاون قلیل متاون خبر دے متدا مقدر دا مانو کا تقلبهم دا گرز دل دیا گی چی دی متاون قلیل دا خلق وند نفدا سمم اوام جانم بی سلمحات پوشکنا دا دغی گرز دل خلق وند دی آخر با جہنم تزی او تقلب نمراسر تقلب نمراس اے تصرفم فی البلاد و تجارات دودیدہ کر زیدل پکلو کے پتجاراتو کے تقلبهم فی البلاد والتجارات تصرف فی البلاد للتجارات وطلب الارباح والمکاسب خازن پتا دی دوکن کی اوڑی دل را اوڑی دل دی کافرانو پدی کلو کے لپاد تجارتنو او لپاد طلب دا گٹو او لپاد طلب دا کسبنو لولی بنگلی دی لولی سیزن دی ورسخا و پروانشت دی غم پی مکوا زکا چی تقلب دی اگر چی تصرف دی خو تقلب دی او دی تقلب ما دا کل فتی خواندان دا مانو او دا بنگلو دا کارخانو دی خو خو بلا بغیر دا ٹکین نرازی او زمان طالب جان قرآن دا پرو تو خوبی دی دا سی بیغم دی او کافر دا کارخانو مالکی و بیان بلا خوب نو تقلب دی کنا اگر چی تصرف تجاراتو کشتے مقاصبو کشتے لیکن بیام ارمان دنہ کی افسوس کی تو گو رکھا تجربہ ہو کہ بیدی نہ سرے چی ناسی گا دیر پیدی ناسی ہوئی ناس بھی گا لیکن سی چند او پچاس پچپن لاکھ رکو گاڑی در تولار دی ہو ولی خوزی جل دی تقلب ہو مسلمان ماشاءاللہ سبحان اللہ تقلب الذين كفروا في البلاد حدیث مبارک ہے کہ نبی علیہ السلام فرمائے لا تغبطن فاجرا اے ہے طالب جانا لا تغبطن فاجرا غبتی مکو کو فاجر باندھی پختگ مار کو مپسے گا دی بدکار ہوتا فینک لا تدری ما هو لا جکتنے خبر چ دی تسش رسیدن کے دے ان له قاتلا دیر پار یو قاتل دین دلہ چلا یموتو ہی النار یو اور دی اور لا تغبطن فاجرا پسری گم فاجران ہوتا لیکن اللذین استدراک اور درجہ دو مسلمان لیکن اللذین تقو لیکن آگا کسان چی سک جری گی درہ باق پلنا اگل پار دی جنتونا دی جاری لان دی داغی نیرونا خالدین فیا نزلا من عند اللہ داغ دیل پار مل مستیان دی اللہ طرفنا وما عند الله اغچ الله سقدي خير للابرار دا ډیر بهتر دی لپاره مسلمانانو لپاره تابعدارانو د پیغمبر وګوره وای جنت ته باغاتی مل مستعد الله ندا وما ابهام لتفهیم الشان وما اغچ الله سقدي اغه غره دی مؤمنانو لپاره هغه سدي ما لا عين رات وګنو خل
استر ګلیدل ندی ولا اذن سمعت وګن اوریدل ندی ولا والا قلب بشر فزده انسان کی دغی خیال ندراغله ما توی کتاب کو لیکل امان ده خوایته وای نو ګور کنو ما عند الله خیر للابرار پوشک دیوانه نوکتی من پوش کتاب کو لیکل امان ده خوایته خير للأبرار سنگا وما إبهام التقييم سنگا أقرا ويقصور خروق الماء رنگ رنگ است وما عند الله حقش الله سخدي خير للأبرار قصور خروق الماء رنگ رنگ است محلات دي حردي غلمان دي رنگ رنگ است قصور خروق الماء رنگ رنگ است تجلي هاي جانان رنگ رنگ است تجلی های جانان رنگ رنگ است خدا خود می زبانی ماست اینجا سبحان اللہ خدا خود می زبانی ماست اینجا غزا برخوانی مہمان رنگ رنگ است سبحان اللہ خدا خود می زبانی ماست اینجا غزا برخوانی مہمان رنگ رنگ است وما عند اللہ خیر للابرار دیکھ دا کہنا حضرات دا کہنا آو غذائی رنگ رنگ است ولیکن در قلب کافر زنگ زنگ است وما عند اللہ خیر للابرار ان من آل کتاب علیکہ قرآن پاک مخی دال کتاب مزمت ہوکا ٹھیک شو چھے سی مزمت ہوکا فنبزوه ورا ازورین ٹھیک شو اس ویک ورا باز پاکی خخلق دیں وإن من أهل الكتاب بشك بعد أهل كتابنا لمن خامخا غزوانان دي يؤمن بالله چمان ري فلا باندي وما أنزل إليكم فاغ قرآن چتا سنازل كرشو دي وما تورات انجيل أنزل إليهم چدوتا نازل شو دي خاشعين لله سبحان الله داس اطلق مؤمنان دي چريدون کی دي خاطة يو اللانا لا يشترون بآيات الله سلم قليلا نا غرقی پا آیتون دا اللہ بان دولت دا دنیا ایک شوار اولائک لهم اجر من دربهم دویل پاس ثواب دے اللہ پا دربار کے ان اللہ سریع الحساب اللہ پاک دے زر حساب والدے علماء کرام ذکر کی لا یسترون باندے لا یغیرون کتبہم ولا یحرفونہا ولا یکتمون صفت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لعجل الریاست والمعاکل والرشا كما يفعل غير من روسا اليهود داخل خلق دي رشوت ما اخلي كتمان ده حق نكي خا يا ايها الذين امنوا سبحان الله اي رورا سورة آل عمران ختمي گي مزامين سو سلور مزامين اول توحيد ثاني رسالت ثالث جهاد رابع يا ايها الذين امنوا عاشوا جهاد اصبروا رسالت امنوا توحيد اصبروا رسالت صابروا جهاد رابطوا انفاق واتقوا الله مدار قبولت اعمالو لعلكم تفلحون ثمرت تقوى مسئلہ بان پوچھے گا نا يا ايها الذين امنوا اي ایمان والو اسبرو صبرو کہے جامع معنی در تکم نبیادت نور معنی گنی کوما اسبرو صبرو کہے برداشت کہے صبرو کہے پا مشکلاتو دا دن باندے مسائبو دا دن باندے صبرو کہے بس کلک شیخان وصابرو یومانا او خلقو تا تلقین دا صبرو کہے بخبلا صبر کوا خلق تا تلقین دعوت تا صبر کوا بلا مانا اے مؤمنانو اسبرو صبر کوئے پا دن باندے کلک شے وصابرو غالبوم فی الصبر غالب شے پا دشمن باندے پا کولو دا صبر آخر کافرم زان وجنی پا کفر کافر مقبل مال لگئی پا کفر باندے تم مالو لگوا تم زان قربان کا قستاو دغیب فرق سوی غالبوهم صابروهم بغیبان زان غالب کا ورابطو او بن کہتاسو اللہ
بند کئی دری پدے کافرو باندے ورابطو ربط ندے سمانا رابطی نخی لکم فی الصغورے نو بند کئی پدوی باندے دری دودوی بند کئی وی لاری والا بندی کئی او ترے اسنا تیارے د جہادو کئی واتقو اللہ اللہ نو یرے گئے لعلکم تفلحون چی کامیاب شے ٹھیک شو مولانا نو اسبرو عام اوقات صابرو وقت جهاد رابطو وقت احتمال دا جهاد واتقوا الله مدار دا قبولیت اعمالو تفلحون سمر دا تقوى سمسلشوی اسبرو صبرو کا صابرو خلق و تلقینو کا اور رابطو رباطو کا رباطو تڑلو تا اس اترا اس تیار کا رباطن فی سبیل اللہ خیر من الدنیا و ما فیها اس کے اغسطے دیں اور اللہ پر لارے کے ساتھ جہاد بکم خیر من الدنیا و ما فیها رباطن سوکی داری حدیث کرا دیں یوش پا سوکی داری دا مجاہد خیر من الدنیا و ما فیها مجاہدان ادھے دی اور تا سوکے کہ طالبان پراتی دی تا سوکے کہ چھ دوی تا سوک سو نوئے عددی ما سخلان نکی خیر من الدنیا و ما فی اول ترجمه کم بیات نکتے ہوئے دایات اسبرو علا طاعت اللہ یو مانا اسبرو علا اداء الفرائض دو مانی اسبرو علا تلاوت القرآن دریشو اکشو اسبرو علا احکام الكتاب والسنة دول ترجمه دی وصابرو الکفار والعداء وجاہدوهم ورابطو وداویمو على جهاد المشرکین ورابطو کلک اسے یعنی دوام اکے و جهاد مشرک سرا بیا بلا مانا اسبرو على النعما صبر اکے دخرے پنیمتنو صابرو على البعصا او صبر اکے پا مشکلاتو رابطو فی دار العادا اترے پا دشمن کور کے یعنی دشمن تباہ کے وَتَّقُوا إِلَٰهَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاءِ وَيَرَى كَذَا ذَاتَ شَمَالِكَ دَسْمَانُ وَزْمُكُ دِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ فِي دَارِ الْبَقَاءِ بَلَ مَانَا اصْبِرُوا عَلَى الدُّنْيَا وَمِحَنِهَا صَبْرُ كَيْفَ مَصَائِبُ الدُّنْيَا وَصَابِرُوا عِنْدَ الْقِتَالِ بِالصَّبْرِ أَوْ غَالِب شَيْءٌ دُشْمَن بَانِي وَقْتَ مُقَابَلَةِ الْجَنْغِ وَرَابِطُوا عَلَى الْمُجَاهَدَةِ مُجَاهَدَةِ النَّفْسِ اللَّوَّامَةِ جہاد کا نفس لوامہ سرا واتقوا الندامتا زان بچ کے دب اخمان تیانا لعلکم تفلحون غدا فی دار الکراما واللہ عالم بی مراد اسرار کتابی مسلی بان کوشی ناشنا ناشنا خبری دی علماء اکرل خدا دیر عجیب خلق دی اور معلوم تنزیلم وی دی امام اگر اچھ مام اسے لکل لکن ما غزی تیتان پائیں نہیں جمع کرنی فدیم خی خبر کی اسبرو علی النعماء وصابرو علی البعصاء والضراء ورابطو فی دار الاعداء واتقوا الی الارض والسماء لعلکم تفلحون لکا غی چویلو دیکھ شو علماء کرام دا قرآن ترجمی دی مز بکے تلاوت بکے ذکر بکے دا طول پر اسبرو کرار دی اے مناظری دی پار بزانم تیار ہے داد تفسیر محایمی تفسیر الرحمن جلد اول 138 المانو رابطو اسبرو فی التفکر صبر کوئے فی التفکر دا مسائل و دلائل باندی وصابرو فی المناظرت زان کلک کپ مناظرہ کی پوش لزمہ شیخ بویچ مناظر لار چی سو پر چی مقابل دنی دلی زیبنا پرے گئے دی بیابدا پر تارے گا کہ جوگر کہاں کہے چل گئے اور رابطو المدلولات بالدلائل اور رابطو المدلولات بالدلائل واتقوا اللہ واتقوا اللہ ان تتعصبوا زاد تعصب نہ بچ گئے واتقوا اللہ تتمسکوا بالشبہات فشبہات من عمل مکر لعلکم تفلحون بالاطلاع على حقائق الاشیاء مناظری تفکر علم حاصل کا اور جو علم دے حاصل کا اللہ کریم بدن لوی بلا لوی عالم اور لوی زان بدن اللہ کریم جوڑ کی اپنی آیت کی ترغیب الی الجہاد دیکھا نا رباط استرل رباط سوکیداری کا ول
رباط هر وخت کې نو رباط داده ټوپک تماچا تورا صفا کوا تیل کې غړوا ایو دز تر کوا چې بس دې کو تھیوري چې سوا کې راي بیا به علماء ان شاء الله ثواب او ثواب دي او کې ټوپک دې ساتل دې لپاره چې زیب مې کې دز وکوما وویل کنا او د اختر سپوږم چې به ګورم دز وکوما د روزي ګور نه اختر کنا دز وکوما ته د آتش تور ګنا دي الله دا یو څو خبرې دي خان د بزرگانو خبرې دي ابن عساکر په خپل تاریخ کامل کې لیکلي دي عبد الله ابن مبارک خپل یو شاګرد چې محمد ابن ابراهیم او هغه له قولی کړه چې دا لار شاه په مکه مکرمه کې فضیل ابن عیاض دی هغه دی نو ازبرګ دی او عبادتو کې په طوافونو کې مشغول دی آیت زما خط اوس حاصل دار چې دا جهاد د ریاضت او د جهاد چې مقابله راشي ریاضت په قربانې په جهاد باندې او اما اصول فرایض نماز هغه په میدان جهاد کې کی ریاضت نه کیږي تاجد نه کیږي اشراق نه کیږي نفل نه کیږي مطالعه بد نه کیږي ریاضت په بیا په اصول قربان کې او میدان جهاد ته بوزي عبد الله بن مبارک چې د امام سره شاګرد و فضیل بن عیاض ته خط لیکلو او دا تقریبا 170 هجری کې او یا 177 هجری کې هجری 177 کې تاریخ کامل ابن عساکر لیکلی دی ویا عابد الحرمین لو ابصرتنا یو دا ډېر عجیب دی ښا یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انك في العباده تلعبو یا عابد الحرمین ان یا عابدا فی الحرمین اے هغه سړیا چې ته عبادت د الله کې په حرمینو شریفینو کې لو ابصر تنا کې تمغو ګوري په میدان جهاد کې لالم ته انک فی العبادت طلبو ته به یقینو کې چې ته په خپل عبادت کې لوبه کوي استغلو بی دي بیا وی من کان یغضب حده بدموی حرف ندا مقدر دی من کان یا من کان اے هغه سړیا کان یغضب خده بدموی چاغه خپل دا انګي په اوخ کولم دوی فنحورنا بدماغنا تتخذب زمونږ مرای چې دی هغه زمونږ په وینو رنگینی شوې دي jihad زمونږ مرای په وینو رنگینی شوې دي او کان یتب خله فی باطلی فقیولنا یوم الصبیحۃ تطابو اے هغه سړیا چې کله کله خپل اصل اصله منډه ورکه اسه بیکارا منډوږي زمون اسونه چې دی په نس د سبا چې کله موږ حمله کوو په دشمن باندې نو په میدان جنگ کې لوبي کوي ریح الابیر لکم ونحن ابیرنا واج السنابک والغبار الاطیب تاسو د خوشبویان لګوي او الزان خوشبو کوي او موږ په خپل خوشبوداری وو ځکه چې موږ باندې مسکو انبار دوری پرتی دي د جهاد دوری ولقد اتانا من مقال نبينا قول صحيح صادق لا يكذب من تر پیغمبر بنا راغله دا او رشتنی وینا دا درو پکې نشته لا يستوي وغبار حيل الله في انف امرئ ودخان نار تلعب دمر له خبر ادا هغه دورا چې د مجاهد د پوزی پس گگمو که پا دوران جهاد کو لگی دا دورا دورا او دا لمبی پا یو بدن بشی جمع که دلے هازا کتاب اللہ ینتقو بیننا لیس الشہیدو بمیتن لا یقربو دا خطیو لکا خطیو لکا و دیو فلقی تو فضیل ابن عیازن بے کتابی فی المسجد حرام خط میں لگا مسجد حرام کی فضیل سے بناستو فلما قرأ زرفت عيناه وقال وصدق ابو عبد الرحمن ونصحني بواقي عبد الله المبارك دي رشتاوي وصدقني عظمته رشتاوي او ماته زما سوق نسيت ترال راكا اصبروا وصابروا ورابطوا تشغنا
اسبرو صبر وکای په دین باندې وصابرو تلقین د صبر وکای صبر وکای په مصائب د دین وصابرو غالب شه په دشمن باندې ورابطو تیار اوسه د دشمن مقابله لپاره بند کې په درې واتقوا الله لعلكم تفلحون سوره آل عمران مخصوص او په تقسیم د آیاتونو د کتاب الله محکمات اور متشابہات ہوتا سورۃ آل عمران چو نو دا ممتاز او بیان د شہادت د الله او د ملائکو او د اولو العلم پس سرا په توحید سرا سورۃ ممتاز او په نفی د الوهیت د عیسی علیہ السلام نا په کثرت د دلائل سرا او سورۃ ممتاز او په رفی د عیسی علیہ السلام په دلائل قطعیه سرا سورة ممتاز و فذكر كل دا قبائه دا آل كتاب كثيرا و سرا عموما نصارا سورة ممتاز و فذكر دا بيزو قيدو دا جهاد و فذكر دا واقعي دا احد او دا بدر فاگر چه دا بدر واقع پا سورة انفال كم رازي و دا ممتاز و فذكر دا واقعي دا احد سرا سورة ممتاز په ذکر کولو د اخلاق د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او سورة ممتاز په ذکر دا او صاف د امیر سره سورة ممتاز په تقسیم د ال کتاب دو ډلو ته یو ډله دنیا پرس او بل ډله دین پرس